اکثر مرگری شکایت کی وی مولانا سے دا سحر مانزو تا نشم پاسے دے تحجود تا نشم پاسے دے لے کوروالا تا او اما ما پاسوا نو کوروالا را تا غگون کوی او زفاسم نا دارنگ وی زانتا می موبایل کی الارم لگولی وی موبایل غگی گی دم را پیخ پوشم راویخ شم خوی موبایل بن کم الارم بن کم بیاو دا شما بیاو دا شم پانسم نو هر قسم کوشش کوم خو د سحر مانزه ته نشم پاسوی دی وی ټول شپه ویخیم خوب را ل ناراضی د شپې په یو طرف او بل طرف باندې اولم خو چې کله د سحر د مانزه ټایم شي سترګې می پټ شي او د شمه نو ډیر کوشش کوم مولانا صاحب خو د سحر مانزه ته نشم پاسوی دی اصل کې خبر ادا ده کنه چې کله ستا د ورځې اعمال برابر وو ته به سحر مانزه ل پاسوی او چې کله د ورځې اعمال ستا برابر نه وو ته د سحر مانځه ته نشي پاسېدی دا د یو راز خبره ده حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي چې کله د تهجد دا ټایم شي د سحر مانځه ټایم شي الله تبارک وتعالی فرشتې روغواړي او الله تبارک وتعالی فرشتو ته ووایي ای زما فرشتو دا وخت چې دی دا زما د محبوبینو وقت دی په دې کې به هغه خلک راپاسي څوک چې زما سره مینه کوي او د چا سره چې زه مینه کوم دا زما د محبوبینو ټایم دی نو دا پلان کې انسان دې ګورې ستاسو نه پانسي ویختر نه نشي ځکه زه دا نه غواړم چې د ده شکل زه وینم او دې ماته مخامخ ودرېږي د ده شکل زه ځان ته مخامخ پرېښودل نه غواړمه ای پرشتو لاړی شئ تاسو دې په دې غوږونو باندې وټپوئ داسې چې دې اوده شي او پانسي ما د دننه نفرت دی الله تبارک وتعالی فرمایي زه دا نه غواړم چې دې ما ته لاسونه اوچت کړي او پاسي په دې سحر ټایم کې نو دا فرشتې راشي دې په دې غوږونو باندې ټپوي نو دته د موبایل الارم لګېدلی خو دې نه پاسي دته کور والا اوازونه کوي خو دې نه پاسي دې ټوله شپه ویښ وي خو چې د سحر د مانځه ټایم شي دې اوده شي ولې ځکه فرشتې راشي او دې په دې غوږ باندې وټپوي او دې اوده کړي د ده ورځ ټوله په نافرمانو کې تیره شوې ده نو الله تبارک وتعالی نه غواړي چې دې د شپې په دغې خاص وخت کې ماته ودرېږي دویم قسم هغه انسانان دي الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي ای فرشتو دا فلان کې نه دی دا ماته ډیر خوښ انسان دی زه د ده سره مینه کوم دا ډیر مبارک ټایم دی ای فرشتو لاړ شئ دی د دې سحر مانځه ته دې تهجدو ته پاسوئ دې فاسوئ نو دته د غوږ د غږ کولو ضرورت نه وي دته د الارم ضرورت نه وي دې به ټوله شپه ښه په ارام سره اودوي خو چې کله د تهجدو ټایم شي د ده سترګې به وغړېږي دې به په دغې ټایم کې ویښ شي دې به ګرمه بستره په دغې ټایم کې پرېږدي ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي وایي دا زما محبوب انسان دی زه غواړم چې دې ما ته لاسونه ونیسي دې ما ته جولۍ په دې ټایم کې خوره کړي او زه د جولۍ د برکتونو ډکه کړم دې زمانه په دې ټایم کې څه غواړې هغه ول زه ورکم دا زما محبوب انسان دی نو دې په دې ټایم کې دا پرښتې پاسې د سحر مانځه ته دریم قسم هغه ډېر عجیبه خلک دی او هغې ته مقربین ویلی شي مقربین د الله تبارک وتعالی نزدېکان خلک د الله خاص خلک نو حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي اے فرشتو لاړی شئ دا مقرب انسان چې دی که نه دی صرف دومره راویښ کوي چې دی د خپل طرف بدل کړي دی په دې خوب کې د خپل طرف بدل کړي صرف دی دومره راویښ کوي کو دی پاسېدو نو هم ډېره زیاته ښه ده ما ته به لاس ونیسي او زه به ور لاس د دعاګانو د برکتونو ډک کړم او کفان نسېدو د ده دا خوب هم ما په عبادت کې لیکلی دی دا د الله نزدېکان خلک دی چې د هغې خوب هم الله تبارک وتعالی په عبادت کې لیکي الله دې نه کړي کو چېرته یو انسان په هغې خلکو کې وي چې دی د سحر مانځه ته نه پاسي نو دی دې د خپلې د ورځې په اعمالو باندې نظر واچوي دی دا نه وایي چې زه د سحر مانځه نه پاسم دی دې دا وایي چې زه د سحر مانځه دپاره نه پاسولی کېږم الله نه غواړي چې ما پاسئ الله تبارک وتعالی زما د لاسونه ځان ته اوچتول نه غواړي دا دې ووایي دی دې د خپل د ورځې په اعمالو باندې نظر واچوي ځکه د کوم انسان چې ټوله ورځ په بدنظرۍ کې تیره شي پردو ښځو ته ګوري د موبایل ګنده سکرین ته ګوري ګنده تصویران ګوري ګنده ویډیوګانې ګوري
په دکانونو کې د پردو زنانه او سره خبرې کوي دا غ ټول ورځ په ګناونو کې تیر شي چرته الله غته دا توفیق نه ورکوي چې د تهجد ته الله پاسه سحر مانزه تا تهجد د پاسه دل د دې دارومدار د ورځې په اعمالو دی چې کله ورځ دی په نیکو کارونو کې تیر ده ضرور به الله سحر ته پاسه چې کله دی ورځ په ګناونو کې تیر ده الله تا سحر چرته نه پاسه نو د شپې د اعمالو دارومدار د ورځې د اعمالو باندې دی د ورځې د اعمال ټکو الله به دی را پاسه د ورځې اعمال د بدو چرته دی الله نه پاسه الله دې نه پاسه الله دا نه غواړي چې تاسو ان ته ودرې الله نو په خپل اعمالو باندې کوشش پکار دی ځکه د سحر په مانزه سره د الله تبارک وتعالى دیدار میلاویږي په جنت کې څوک چې د سحر مونږ کوي په جنت کې ورته الله خپل دیدار ور نصیب کی نو کوم انسان چې بد اعمال کوي الله نه غواړي چې هغه خپل دیدار ور نصیب کی الله دې د عمل کولو توفیق راکړي.